زخمی زرون تپور یه بریا لیا نواله ده اوپرا خان روح کوئی خان آمین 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 آغا نور دی چی با حق ده غریب اخری تا ده هر غریب غم خور یه بریا لیا السلام علیکم پروگرام دے ستاسو آواز کی نن مونگا دا سی پروگرام کو چی اگر با دا پور پیپل دا پاری کم چی غریبانان خلق دی دا غی دا پارا بای نن مونگا سا اخپلو کی ڈونیشن کردے دی اخپل ٹیمو او سا پارسلیم تیاری کردی دی اگر با اس مونگ غریبانانو ترسو ستاسو پتاون باندے برسو ہو اکر دا سو چر دا مونگ سرا نیکس پروگرام کی مدد کول غواری دا غریبانانو دا پارا انو لاندې به مونږ خپل د ایزی پیسې نمبر ورکو تاسو بالکل مونږ سره مدد کولای شئ لکه سور پیرا خور یې بریالیا دا غریب په سر د لاس مدام یې د ظالم د پاره اور یې بریالیا پل غمونا دے پخ پل زرکی قید کھڑی او دا بل غم کی نسکور یہ بریا لیا ستا خوگی خوگی خبری لکا سازوی تنغمی ٹنگ تکور یہ بریا لیا قدم واخل ولس بدر پسیوی دا سگم دخل قرور یہ بریا لیا تبا چائی خوب خوی باندی ملنگی عجیب غند آنسور یہ بریا لیا دا شملو او دا جرگو دا کلی خانا دا نظیر دستر و تور یہ بریا لیا
پارسل د غریبانو لپاره تیاری کړی وی هغه موږ هغه ته ورور رسول دی هغه حق او تاسو به هم موږ سره پدې کې هیلپ کوی او دا ویډیو به در سره شیر کوی ځکه چې نور خلک هم د دې نه څه فائدو چته کې او دې غریبانو سره ودرېږي تاسو پتاون بکی بسر له سړې په